پلار مې وفات شو او اوس زه زما دغه څوک نه چې د ما ماشومانو خیال وساتي. دا ډېرې مجبورۍ ده، لومړي ځل مې دی چې راغلي. خپل ماشوم ته ډېره خفه کېږم، ډېر خراب دی. نخرې به تېرېږي. 3 میاشتې ما وړو سروجی ورکړو، بیا مې مور ته ریږ وکړو، مور مې راله زه یې راوستم. ګرانو کتونکو، ایوب خان شیرپور ویلفیر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه بېوسه بېڅوکه خلکو سره تعاون جاري ساتلی دی. روژه ماتي ته لږ وخت پاتې دی، وریځ ده، خو مجبوري ډېر عجیبه څیز دی. دا زنانه د هغې پړانګو نه په دې ټایم کې رالي، چونکې موږ له د کلونو راسې راځي. څومره وخت نه راځئ؟ زموږ 12 کاله وشو چې زه تاسو له زه به راځم. بچو له راله جامې م راکوې، هر یو شي لکه سودا څه ستاسو وسي او څه د هغې نه ما سره امداد کوې. 12 کاله د پړانګو نه راځو، د بابړې نه راځو. 12 کاله مې 4 بچي مې دي، زامن مې یتیمخانه کې داخل کړي دي او جینکې م دي او بس ټیم د تېرېږي. دوی له راځو، دوی سودا راکوي، په 2 درېیمه ورځ راځم او راله راکوي چې سره جامو له بچو له راله ډېر ناوخته رالي دې ټیم او جامې م راله بچو له کوي، پیزار ډېر ناوخته رالي، هر څه راله کوي چې د دوی بیا مور ډېره ناوخته رالي. ډېره ناوخته رالم، خدای دې وله جون ورکړي، تش مې نه پرېږدي. زه ورته څه یم هغه څه وایه. تاسو کوم دی؟ زه په لومړي ځل راغلې یم، خاوند مې مړ دی، 3 بچي مې دي، یو معذوره دی. سخر کره اوسېدم، هغوی رال څه نه کوه. اوس مې دلته یو ورور دی، هغه سره اوسېږم، د مجبورۍ نه زه اوس رالم. ما وی چې زما دې ماشومانو سره، دې معذوره سره د سکول یا د دغسې د امداد ما سره وکړي. زما هېڅوک نشته. اوسه پورې مې پلار ورالی کو، هغه پلار مې وفات شو او اوس زه زما دغه څوک نه چې د ما ماشومانو خیال وساتي. دا ډېرې مجبورۍ ده، لومړي ځل مې دی چې راغلي. خپل ماشوم ته ډېره خفه کېږم، ډېر خراب دی. نخرې به تېرېږي. 3 میاشتې ما وړو سروجی ورکړو، بیا مې مور ته ریږ وکړو، مور مې راله زه یې راوستم. اوس دلته راغلی، اوس خو دې ګاونډی زه دې ځای ته راوستم، زه دې ته چېرته نه یم راغلی. مور مې اوس کونډه ده، هغې مې اوس دغه نشته. زه خپل وس کوم چې زه ورسره سکول نوکري وکړم یا د هسپتال وکړم، وګرځېدم، خو میلاو راته نه شوه. دا ماشوم باره کې څه وایي؟ دا ماشوم دا اوس خرګانۍ کوم چې دا ما راوسته، دې به په خولې وینه راغورځوله، رور مې ولګېده، په خپله بیمار و، چا نه پیسې را قرض کړې، دې له علاج وکړو، د دې کولمې پخ شوې وې، معدې پخ شوې وه، اوس خالي شکر دی. او زما په خپل اوس لاس مات شوی دی، دومره را سره پیسې نشته چې زه په خپل لاس دغه وکړم. هسې مې ترې پټۍ تاو کړې ده، دې ځای کې مات شوی، دومره را سره نشته. اوس راله کرۍ دې ګاونډۍ وکړه او زه غټې مجبورۍ نه رالم، واړه مې ډېر دغه، خو اوس مې رور لږه ډېر مزدوري کوي نو راوړي واله، خو زه دا بوج په رور نه غورځوم. زه وایم چې زه خپل لاس ورسره خوځوم. ډېرې مجبورۍ نه موږ دغه رالو، پلار مې وفات شوی دی او ګڼې خویندې او وروڼه مې هم دي. څو خویندې؟ موږ 8 خویندې یو. 8 خویندې؟ او یو هم ورور دی. صرف یو ورور؟ 8 خویندې؟ د څومره وخت نه دلته راځي؟ مونږ خو دا ډېر وخت نه راځو، دې ګاونډۍ ته هم پته دا دی چې دا د کوم وخت نه راځي، هغه وخت مونږ هم راځو. د دې 8 خویندې؟ 8 خویندې دي او یو ورور یې. بس مجبوري ده د هر چا نو، ګڼه ګوڼه یې ده نو. خو چا راله سره کړه، لوښ وروستو ګنې داسې ناست یو، نیکان هم ما سره لاس امداد نه کوي او چې دغه کې، او ماماګان مې د من له ښه څخه دي او لاmuliان دي، مونږ سره کلي نه کوي. نو مور ته مې ووي داسې راته مه وایه چې زما دلته وروڼه دي. صحیح. یو خو روژه ماتي ته ډېر لږ وخت پاتې دی که نه؟ روژه ماتي ته ډېر لږ وخت پاتې دی که نه؟ او زه تا ته دا وایم چې دا دونه ورځې ولې نه راتلې؟ ولې نه راتلم؟ خو زه په خپله زما شیبه راته به کټ کې پرته هم نه جوړه، ډېره مې مجبوري ده. تا ته ښه پته ده زما د مجبورۍ. صحیح صحیح. دا ورسره ونیسي ښه. دا مو نیسه ته ونیسي، هغه بل هغې له ورکړه. دا ته ونیسه، دا مو نیسه، دا مو سره ونیسه ښه. ګرانو کتونکو، روژه ماتي ته ډېر لږ وخت پاتې دی.
خو د الله پاک لاک لاک شکر دی چې داسې خلک چې څه ناسي یوړل چونکې دا د ډېر څه حقدار دي دا کونډه د ډېر څه حقدار ده دا بل هم کونډه ده دا اته خویندې او یو ورور دا څومره ضرورتمند خلک دي خو ستاسو کومک او مرستې راسره وي انشاءالله دوی به مستفید کوو نو ضرور راسره تعاون وکړئ.